کتشیو د جنازی کٹ تا ادریگی وی اللہ اکبر او دا اوخ کی پا دیا ننگو باندی را بئیگی ز تپوس کو مدا خلوی لوی علماء ولاړ دی دا سنگ یو ماشوم را مخی تشو جنازه کی مال جواب راشی وی مولی سیب دا چې دا کم سړی مړ دی دا د حافظ قرآن بچی دی نن د خپل پلار جنازه زدق که پلار تا او زیریگم پاگی جنازه که ورطا و پس خیگم نزیریگم چه پلار وفات شی و ڈاکتران بچی تی پاتیش زور تنیم زیری دلی ده ده وسا پوری زدقی تنیم زیری دلی اب سران تی نپاتیشی نزیریگم یو د قرآن د یو مدرسی ادنان طالب علم تی پاتیشی او آغا وی اللہ اکبر اللہم اغفر لی حینا و میتنا و شاہدنا الله زما دا پلار بنا عذاب ای حافظ نو عالم نو الله ای پا مای حفظ و علم کرده دی الله الله زما دا مور بنا عذاب ای دا زما اغا مور دا الله ما چی بدین روز خط اغستو مدرسی تا بتللم ما دا دیر للی دلیو دا زما اغا پلار دی چی ما بتی اجازت اغستو زب مدرسی تا تلم ما دا دیر للی دلی دی دا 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 اغی مور نه تپوسو که چه پا دی میاش که تی بچی روز خطی دا دا اغی پلار نه تپوسو که چه اغا دی میاش که بچی روز خطی مدرسی تاو پلاری پاتیش مور دروازه که پاتیش یو بچی دا علم پا سفر کیوز دا دا درد تپوس دا اغی مور نوک دا دا درد تپوس دا اغی پلار نوک اللہ دا می اغا پلار دا می اغا مور دا اللہ چه دا رمضان رو جب ای ما تولا نو زب مدرسه کیوم او زما مور به زما نه بغیر رو جماعت ولا دا تکلیف چې دی برداشت کړي الله دای دی ورځې له برداشت کړي یا الله زه د قرآن حافظ سفارش کوم الله زما مور له عذاب ورک اخرت کې به مې الله سفارش قبلی نه نو الله دل تمیم دا سفارش قبول که زما مور ما عذاب زما پلار ما عذاب وا دغه مور او پلار په قبر کې کی دی او دا بچی راشي دې سبا مدرسه کې وستازی کوي د رمضان المبارک میاش راشي قرآن په تراو کې وورې لا سوچت کې الله زما پلار لا عذاب مه ورکه زه دغې قبر خاوند ته زیریږم دغې مړي ته زیریږم دغې پلار او مور ته زیریږم چې داسې بچی لري نو دا میاش دا د مدارسو دا د طلبو میاش ده دا د مدارسو میاش ده داسې ډلې ډلې مدارسو ته را رواني چه الله با دا چا دا کورونو نا قبلی الله با کم خاندانو نا قبلی حدیث مبارک کے رازی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم حملت القرآن عرفاء اہل الجنہ یوم القیامہ دا حاملین دا قرآن دا طلباء دا قرآن دا عالمان دا قرآن دا حافظان دا قرآن دا بسرداران دا جنتی پورس دا قیامت الله به ول سرداری ورکی زوام اے طلباو اے د قرآن حافظانو مزری گئی سردارانو تا مزری گئی ملکانانو تا مزری گئی عہددارانو تا یو رز